نو همدغه محترم ورور ګلرحمن صاحب پوښتنه کړې ده، وایي شب قدر ته ولې په عربي کې لیلة القدر ویل کېږي او علامه د پیژندلو به څه وي؟ الجواب حامدا ومصلیا وبه توفیق. محترم وروره، لیلة القدر یې قرآني نوم دی، معنا یې دا ده د عزت شپه. د عزت شپه په دې ورته ویل شوې ده چې په دې کې قرآن عظیم شان د لوح محفوظ څخه اولني اسمان ته را نازل شوی دی، بیا د هغه ځای څخه په 23 کاله کې ځمکې ته نازل شو. نو په دې وجه د قدر او د عزت شپه ورته ویل کېږي، لیلة القدر ورته ویل کېږي. او داسې علامه نه لري لکه خلکو چې به ویل چې یو رڼا به سي په دې داسې لږ سړی چې سترګې خلاصوي بیرته به دا رڼا ورکه سي، هغه خبره غلطه ده. ځکه قرآن خپله فرمایي چې دا به د سپېدو تر راختلو پورې وي، سپېدې چې راخیږي تر هغه وخت پورې به وي. والله اعلم بالصواب.